پنځه طبقات د دې علماء کرامو ذکر کړل. د دې یو عالم دی نواب صدیق حسن خان هغه لیکي حجت حاکم دا خو لوی خبره ده. وایي په دې وخت کې مفتدین نشته، مفتدی اهل حدیث هم نشته، کم چې د حدیثو طالب العلم. اوس دې ته چې وګورئ نو د دیو الف با تا به ورته نه ورځي هغه به هم اهل حدیث، قرآن به ورته نه ورځي هغه به هم اهل حدیث، 15 حدیث به ورته نه ورځي هغه هم اهل حدیث، چاته به 3 لکه حدیث یاد وي هغه به اهل حدیث، هغه حدیث به ورته سندن متنن یاد وي. دویمه دا ده چې رسول الله مبارک هېچ چاته دا نوم نه دی استعمال کړی چې یو طبقې ته نبي علیه الصلاة والسلام یا په خپله دا ویلي چې زه اهل حدیث یم. لکه دوی چې زمونږ نه سوال کوي چې آیا نبي علیه السلام حنفي و شافعي و مالکي و حنبلي و، دوی دې وښایي چې آیا نبي علیه الصلاة والسلام اهل حدیث